أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ډیر ګران محترم منصور صاحب زما خو کشر دی او ما ګران هم ډیر دی دومره تکلیفونه کو ستړي مشي ورته وایو نو محسن صاحب په دې وعدو مبارکي وایو زه یو نظم ویم خو د یو دوو ملګرو یو دوه فرمایشې وړې وړې دي هغه اشارې کړي هغه ځای نه منصور نو د هغې نه مخکې ما یو نوی نظم راوړی دی کوشش پرې کوم په دې خانقاه کې یو کس ته هغه خپله کیسه کړې ده په دې کې خدا زما یو ملګري ما توکا کامران صدیق زموږ ملګری دی کامران صدیق راته دا کیسه وکړل په منصور په خانه کعبه کې یو کس ته او ویل هغه خانه کعبه کې طوافونه کوي او جاړي او همدا نارې وهي چې زه دوزخي یم نو یو کس ته تپوس وکړو چې څنګه ویل چې صدیق ډیر ابو د مخکې مونږ د چا سرو په یو پاټای کې او هغوی به په مونږ باندې په دې کورونو به ورننوتو مونږ به مړې کول نو په هغې کې لنډه دا چې یو مړی داسې مخې له راغلو چې یو ماشوم و چې د هغه مور پلار مونږ ووژل او هغه ماشوم چې ما وژل نو ما ورته د ژړا په وخت کې د ټوپک شپېلی په خوله کې کېښوده ویل هغه ماشوم هغه رول شروع کړ نور درته نظم کې وایم خو د هغې نه مخکې د دغه ملګري فرمایش دی چې ژونده تلوار کوه چې مرمه درنه ژونده تلوار کوه چې مرمه درنه مرګه که نه راځې چې زه مدرنه تا که اظهار د مینې کړی نه وی جانانه زه مخکې کېدمه درنه او د وجود وخو فیاض دا خبره ټیک نه ده کړې دا د شپېلو والا خبرې په دې زمو د منیر ورانه هم راغلې وه ژونده تلوار کوه چې مرمه درنه او مرګه که نه راځې چې زه مدرنه تا که اظهار د مینې کړی نه وی جانانه زه مخکې کېدمه درنه د وجود وخو شابی زر مې وخورئ ګینې دا خپل هډوکي خورمه درنه سترګو که اوښکې مو سسولی نه وی قسم دی زه راسسېدمه درنه سترګو که اوښکې مو سسولی نه وی قسم دی زرا سسی د مدرنا او بیگا بی پولش با د دغه یری خوب د دغه یری خوب نه راتلو شپه دی حرام وی کستر کی پټه ولې شما زهر شپه په خوب کې چې کی منیخ کې نه ما هغه ما شوم اوس هغه ما شوم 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 اوس ما ده هر شپه په خوب کې راځي زه چې اوبه څښم په جام کې راته نه ودرېږي د دیوالونو نه هم ورانې ورانې کړکۍ وهي چې د هغه همسنګ ماشوم د مور په غېږ ووینم هیبت زته شم په سترګو باندې لاس کېږدمه زما خو دا حال دی زه ژوند لیونی کړی یم زما خدا حال دې ته جون لی ولې کړې مچې د هغو به څنګه حال وي چې پیسو د پاره هغه چې چا رک سي مرده په پختنو کړې ده هغه چې چا رک سي مرده په پختنو کړې ده د موچی تار باندې د خلکو نه مرې غو سي کې په می خوبه په سرونو کې می خونه وهل چا چې بی وزله بی گناه خلق پا ورو سی زل د سیاست په نوم چوکه د پاره هر سو شو درونو وړاندې د خویندو عزتونه چور کړ
لیوال سیب درونو راندی د خویندو عزتونه چورک د میندو مخکی د بچو ځینی سرونه غوسک د سیاست کو هم دغه طریقه و د جون چې بدم نی خوره کی خیر دې کمر کو نو شي که سره داسی او شوا چې مونږ ټول د خپل بادار په حکم بادار پا حکم پنی مشپا ٹول پا یو کور بانے ورنا نوتو پا دا کور کی یو خزا یو سڑے ہو سید سڑے مو کلک لک پر اسے بانے دیو تڑو للک لیوان مونگ دی خزینا چا پی رشون اغیب ہی نتو بزارو بانے شروع کرلا لکه لیوان مونږ د دې خزینه چاپیره شلو هغې مینتو په زارو باندې شروع کړله زمونږ د یو یو کس په خپو باندې راپرېوتله سړي ویل خیر دی مونږ مړکه خو د خدای په خاطر سړي ویل خیر دی مونږ مړکه خو د خدای په خاطر زما د ښځې د عزت نه ګورې لرې اوسئ مونگا سترگی پتی شریوی مونگی اس نے لیدا نظاما پا مونگا سترگی پتی شریوی مونگی اس نے لیدا لکا سیریلی زناور مونگا پا ہر سورت نو ایوانیت لکا پا سپیکی چی جنجی شریوی نوازا ایوانیت لکا پا سپیکی چی جنجی شریوی زمونگ دا ڈالی یو ملگری دوارا برگو بشتا بل طرف تے ہو بل طرف تے معشوم بچی زنگو کی چڑل درمن سے بل طرف تے معشوم بچی زنگو کی چڑل ما دا ٹوپک شپیلے پخلا کی ورتا کی خود لا کہ دا ٹوپک شپیلے شنڈو پورے ہو لگی دا دا سی ہو رولا انچی دا بوتو کے بھی دا سی ہو رولا انچی دا بوتو کے بھی اگر دا مور دا سینے مینه پی ماتولا خوما اسماعیل هغه د مور د سینې مینه پی ماتولا خوما بسره ګوته په ماشه باندې راښکلې وه بیا په یو لحظه کې د سر نه مازغه کوس پراته ژوند مې دوزخ دی د دوزخ نه په دوزخ ته زما شپه دې حرامه وي که سترګه پټولی شم زهر شپه په خوب کې چغې ته منې کښېنما هغه ماشوم مالا هغه ماشوم اوس مالا هره شپه په خوب کې راځي هغه ماشوم اوس مالا هره شپه په خوب کې